السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو، نن راځو د ورډ پروګرام دریم لیکچر ته. پرون مو دویم لیکچر وی، نن به انشاءالله دویم درس ته راسو، دا به ووایو. پرون مو پرګراف وویلې، بیا مو سټایل ویلې. خو سټایل په نیمه کې بیا لږ پاتې سو، او سټایل د ورډ برنامې ډېر مهم ده. دا په هر ځای کې ډېر کارول کېږي. کله چې یو کتاب جوړوئ او پیرست ورکوئ یا یو څه جوړوئ، نو هغه وخت کې دا ډېر کارول کېږي، همیشه کارول کېږي او ډېره اسانتیا یې ده. اوس مثال زه دلته یو ټایټل ولیکم، یو پرګراف جوړ کړم، نو بیا د هغې نه بعد مونږ دا وکاروو، هیډینګ ټو. یوټیوب دا اوس زه کاپي کوم، دې نه به په غټ پرګراف جوړ کړم. لومړی زه دا کاپي کړم، دلته به یې وکاروم، پیسټ به یې کړم، یو پرګراف به درسو. دا ټول یو پرګراف ده. کله چې موږ په هر ځای کې یو پرګراف لیکو، بیا انټر ورکوو، بیا یې لیکو، نو چې کله مو انټر ورکړو نو دا دویم پرګراف سو. بیا په دې ځایونو کې د هر یو پرګراف برابروئ، یا هر پرګراف ته تبدیلي ورکوئ، دا ټول پرګراف راځي. نو راځو اوس موږ دې پرګراف ته یو نوم ورکوو. مثال دا پرګراف د څه په باره کې ده، نو زه به دلته د دې پرګراف یو نوم ورکړم، مطلب دا دې څه په باره کې و، یوټیوب په باره کې و که نه. نو زه راځم بل پیج جوړوم، یو پیج زیات جوړوم. که چېرته ته اوس په ډېرو کې نومونه ورکوې، یو خو هیډینګ ون دلته سټایل باره کې لنډ بیت هغه درته وایم. که چېرته ته اوس دې ځای ته ورځې، کله سایز یې غټوې، بیا ډیزاین یې ورته بدلوې، نور څه وار څومره چې کوې دا ورته بدلوې، خو ډېر وخت نیسي. کله ډېر پیجونه یې هر یو ته بدلول، نو هر یو ته بیا دې ته بدلوې، دې ته بدلوې، نو ډېر وخت یې ډېر نیسي. او سټایل تیار سټایلونه دي، او پیرس لپاره یو غټ نوم لپاره نو تیار سټایل یې برابري، هر څه یې برابري، نو بیا ورکولی شي. او که چېرته ډېر پیجونه ولرئ، بیا هر یو ته څومره نومونه تا ورکړي ټولو ته په یو ځل بدلېږي. که په دې ځای کې ډیزاین ورته بدل کړي، نو هلته هم ورته بدلېږي، او په هر ځای کې ورته بدلېږي. نو راځو لومړی زه یو بل پیج جوړوم، نور پیجونه راخلم. په کنټرول انټر باندې بل نوی پیج راخیستل کېږي. دا به زه دلته کړم، بیا هغې نه کله چې که چېرته د کرسر په اول سر کې بیا انټر بل پیج ووایو، نو دا پرګراف نیم ښکته راځي، او که چېرته لاندې نو بیا پیج بدلېږي، خالي راځي، که نه همداسې نه راځي. زه یو څو دانې نور جوړوم، 4 دانې پیجونه مې راواخیستل. زه هر پیج ته یو پرګراف لیکم په هر پیج کې. دې ځای کې به کوم اول به زه دا ټول پرګراف کاپي کړم چې زموږ لپاره اسانتیا شي. دا مې کاپي کړه، اوس زه په دې ځای کې پیسټ کوم. نو دې ځای کې دې ته زه یو بل نوم ورکړم، دا دې څه په باره کې ده، مطلب هر څومره پیرس چې تاسو ورته ورکړئ یو نوم ورته ورکړئ. دلته زه اوس دا دې ورډ باره کې ولیکم، یو نوم به ورسره مطلب ورکړم، ورډ. لاړ به سو دې لاندې ته، دلته به یم دریم کې به یم، دې کې به دلته پیسټ کوم. دا ایکسل باره کې شو، مطلب ایکسل یو نوم ورکړم، ایکسل بل نو ورته دا پیج دویم پیج خالي پاتې شو. دې کې ورته شاید نوم نه یې ورکړی، نوم جوړ کړو،
دا دلته که چېرته انټر کې بیا فرق راشي نو دا بیا سم کار نه کوي، نو دا زه بېرته ډیلیټوم د دې نه کنټرول شیفټ ډیلیټ. مثال زه اوس دې ته نوم وربدلوم. دا یو تمه هیډن 1 دا مې هیډن 1 کړ. لومړی پیج کې چې کوم موږ ورکړی وو دا به هم هیډن 1 کړو. حضور لاندې اکسل ته به یې هم ورکړو هیډن 1 کوم ځای کې ستاسو کارولي هر ځای کې دې ته هم یو هیډن 1 یو مثال یو نوم ورکړو اکسس. دا به د اکسس باره کې دې ته هم یو نوم ورکړو. اوس راځو موږ دې ټولو ته ډیزاین ورکړو. بدلوئ لاړ بس دې باندې به کلیک کړي میډیفای ته به لاړ شي دې ځای کې. اوس دلته یې رنګ ورته تغیر بدلوئ، سیرس ورته بدلوئ، سایز یې بدلوئ 18 سایز کا خط په مابینس کې راوله. ورته نور ډیزاین دلته بولډ کړئ، آوټلاین یې برابرې سره کومته چې څه جوړئ برابرولی شي. نو اوکې یې کلیک کړه. ټولو کې به دا چې کومه تا جوړ کړي ول ټولو کې به ډیزاین ورته بدل شي. که اوس ګوره اکسس دې ځای کې ټولو ته یو دم بدل شو. او که چېرته موږ اوس یوټیوب دا یوټیوب ده، یوټیوب پسې لاندې نورې په د یوټیوب په باره کې لیکلی ده یا وړې وړې نورې ویروسونه پسې لیکلي دي نومونه، دا یې عام ده. او که چېرته له عام سره نورې وړې وړې ویروسونه نومونه راولي نو بیا هیډن 2 استعمالیږي. مطلب زه دلته اوس بل یو ولیکم، دا د یو بل څه په باره کې ولیکم یا وینډوز باره کې ولیکي. دا هم راځي همداسې چې نو دلته د دې هم یو پرګراف وړکی پرګراف راوله څومره شي کنټرول وي وینډوز اف سی وینډوز وي سی ووایي کوم لیکنې ستا کاپي کړي کله چېرته یې مخکې کاپي کړي یو ورځ ټیم کې دې کاپي کړي بیا که چېرته کاپي درنه ورکه شي نو بیا ته وینډوز وي ووایه نو هغه کاپي شوي نومونه دې ټول دلته درته راځي. پیسټ کړي دي کوم ځای کې چې نومونه دې رااخیستي دي ټول درته راځي، مخکې دې کوم کړي دي اوس یې کوم کړي نو بیا په ټول په یو باندې کلیک وکړه دلته یې راخلي. دا یو شارکټ. اوس دلته بل ولیکه نو بل څه په باره کې ولیکه نو یا وینډوز په باره کې یا سافټویر په باره کې سافټویر په باره کې دا هم د همدغسې د اپلیکیشن سافټویر هغه بیا انشاءالله په وینډوز کې دا درسونه وایو. اوس دې ته هیډن 2 ورکوه، هم د ورډ پسې تړلي هیډن 2. او که چېرته موږ دې کې اوس تغیرات راولو په دې کې هم تغیرات څه دی واړه واړه ویروسونه واړه نومونه چې کله عام نه له دې خوا زیات نومونه راشي بیا یې پکې دویم استعمالوی شي هیډن 2. او که چېرته همدغه سلسله په سلسله 9 دانې دي تر 9 پورې دی بیا که چېرته موږ دویم وکاروو نو دریم خپله دلته ښکاره کېږي یعنې دریم راغی. دا نورې بیا تیار ډیزاینونه دي چې کوم ډیزاینونه یې ورکړي دي رقم ته ډیزاینونه دي هر یو ته یې ورکولی شي. دې ته هم لاړ شه دې باندې کلیک کړه میډیفای ته لاړ شي هلته دې ته هم ډیزاینونه بدلوي کوم ډیزاین چې نه خوښېږي مطلب سایز یې بدلوي څومره چې ته سایز ورته بدل کړي نو هغومره به داسې سایز یې بدلوي دا به هم دواړه بدل شي. تیار لکه مخکې دا هیډن 2 دا یې دې سره تړلی و نو دا یې به هم دواړه بدل شي. بیا کار چې تاسو دا کړي دا هم دې پسې راځو. نو راځو اوس انشاءالله دا خو سټایل درس خلاص شو. سټایل کې خواري وکړئ دا انشاءالله ښه ټایل ځکه دا ډېر په کار راځي. راځو پاینټ ته. پاینټ کې دلته اوس که چېرته ته یو نوم غواړې پیدا کړې یو شی پیدا کړې زه اوس دلته لیکم یوازې مای ستا په کوم ځای کې لیکلي دي څو دانې د لیکلي دي ټول درته په یو کلیک سره پیدا کوي. چېرته ته وغواړې یو پیدا کوې نو وخت ډېر نیسي او که چېرته په یو وار باندې ټول ګورې نو دلته ګوره ریزلټ 42 خانې دي موږ لیکلي دي هر ځای کې چې لیکلي کوم ځای نه دلته درته ښایي معلومات در ښایي چې دې ځایونه کې لیکلي دي نو دا یې د پاینټ پیدا کولو باندې 42 ځلې ته
لیکلي دي په دې پیراګراف کې، نو دا ټول ته پیدا کولی شي. نو بل دې کې ایډوانس فایند یعنې نورې شي. بیا دلته ریپلیس تیار مخکې نه هم شته، خو بیا او په دې کې هم پیدا کولی شي. کوم ځای کې ستاسو لیکلي دي، اوس فایند ما ولیکه، دې ځل ولیکه لایک ولیکئ، فایند نیکسټ یو پیدا کوئ. ته همداسې پسې زه بل راولي څومره چې ځایونه چې تا لیکلي دي یو کلیک باندې فایند نیکسټ وایه، نو ټول درته راخلي چې کوم ځایونه کې تاسو لیکلي دي. نو دا یې دې باره کې څومره چې او بیا راځو ایډوانس ریپلیس ته. ریپلیس څه کار کوي؟ ریپلیس اوس که چېرته په دې پیراګراف کې موږ یو نوم لیکلی ده، مای لیکلی ده، دا مای په بل څه باندې بدلوي، نوم باندې بدلوي. اوس که دلته زه ولیکم وي مای ولیکه، لاندې وایي کوم څه ته تبدیلوي، دا نوم چې یو بل ته ځي، اوس مطلب لیکم وي ته یې بدلوم، نو ریپلیس به وایي. ریپلیس دا یو دانه به کوم یو تبدیل په یو ته دې انتخاب کړی وي، هغه ته دې تبدیل کړه وایي. که چېرته ریپلیس آل وایي، نو ټول څومره چې ما دې په دې پیراګراف کې لیکلی ده، نو ټول به وي ته تبدیل شي. دلته به درته راشي ریزلټ به درته راشي 14 دانې موږ د دې جنۍ غواړئ چې تبدیل یې کړې، او زه غواړم چې تبدیل یې کړم، ټول به درته تبدیل کړي. فایند نیکسټ چې څومره یو دانې مخکې چې مې ویل هغسې درته پیدا کوي، بل درته راولي. او راځو په دې ځای کې تیار دلته لیکلي، خو په ایډوانس فایند کې دلته تیار ترتیب یې درته برابروي. دا راځي څه کار کوي؟ پیج. اوس مثال موږ ټول 4 پیجونه راکشلي که نه، 4 دانې پیجونه دي. هر یو پیج چې غواړئ په پیج کې دلته ولیکه، کوم پیج چې ولیکې، نو زه ولیکم دریم پیج ته، څلورم ته زه ګو انتخاب کړم، ګو ټو، نو راسن به مو ایکسل 4 پیج ته به مو رسوي. هر یو چې ته غواړئ زه به بېرته دلته ولیکم اول، نو بیرته اول پیج ته راوستلم. او لاین اوس دا دوه مهم، دا دوه باید وکړي. وروسته بیا دا نور سیکشن، بوک مارک، کمنټ، بوت ناټ، دا ټول بیا په کله انزرټ دا منیو مو ویلې، بیا به دا بیا هلته کارولی شو، بیا به دې جګه کې دا ووایو. نو اوس راځو لاین. اوس ته مثال دلته لیکې په دې پیراګراف کې کوم لاین ته غواړې چې لاړ شي. زه غواړم 10م لاین ته یا 12م لاین ته، کوم دومره لاینونه شته یو پیراګراف ته غټ لیکلی، هغې لپاره 8م ته زه لاړلم، نو راسم به مو 8م ته کرسر به کوم ځای کې 8م لاین یې هغې کې به کرسر ودرېږي. دا ګوټو همدا کار ده. راځو ریپلیس دلته هم تیار شته، کوم ځای چې بدلی څه ته یې تبدیلی، او کنټرول اف باندې د شارکټ ته په شارکټ یې هم بدلولی شي. ګوټو چې ده کنټرول جی ووایه، ډایرکټ دې ګو ته بیا کوم ځای کې ګوټو ته دې بیا یې هملته یې بدلولی شي. او سلیکټ ټولز کوم پیراګراف ته په دې کې لیکلی دی، دا ټول پیراګراف کاپي کولی شي. کنټرول ای شارکټ ته کنټرول ای ووایه، نو څومره ډېر چې تا لیکلي دي غواړې دا ټول سلیکټ کړي، نو کنټرول ای ووایه، بیا سلیکټ کېږي. او سلیکټ ابجیکټ دا بیا په انزرټ کې ویل کېږي، کله چې عکسونه تا راخیستي یا شفت یې جوړ کړی دلته بیا، نو هغه یې درته سلیکټ کوي. سلیکټ آل ټیکسټ ویت سیمیلر فارمیټینګ، دې ته به لاړ شو چې کوم ځای کې اوس مطلب دلته تا څومره ډېر فارمیټینګ دې ورکړی دی، په دې په بدله کې دا رقم ته یوټیوب دې لیکلی دی، دې په بدل کې دې سایز رنګ چې څومره تا بدل کړي دي، اوس ګوره دې په برابر مونږ باندې د دې سایز هر څه یو رقم شي، دې ځای کې اکسل لاړ شو، ورډ هم د همغې په سایز و، رنګ هم د همغې په سایز و، هر څه اکسس هم دې په یو رقم ته سایز و. که چېرته غواړې یو سایز باندې تا کوم فارمیټینګ دې ورکړی، یو رقم سایز دې ورکړی، نو ته بیا په سلیکټ ټیکسټ ویت سیمیلر باندې بیا پیدا کولی شي. فارمیټینګ باندې څومره فارمیټینګ دې شي، یو رقم ته یې ټول هغه پیدا کولی شي. نو دا دې سلیکټ ټیکسټ دې لپاره و. نو بیا راځو سلیکټ، دا هغه شی نه ښیي شو آل. که چېرته تا اوس شیپونه دې راخیستي، عکسونه دې راخیستي، هیرن آل ټول شیپونه ښیي کوم ځای کې راخیستي. اوس مطلب موږ شیفت نه ده راخیستې، نو مو عکس راخیستی ده، هغه بیا چې کله انزرټ موږ وویلې، انزرټ نه بعد بیا دا ټول خپله دلته ښکاره کېږي. کله چې سلیکټ
سلیکشن پین دا ووایه بیا درته بیا دا ښکاره کوي هغې بیا انزرټ کې موږ وروسته ووایو او دا کریټ پی ډي اف دا خو ډېرو کې نه خو کله چې تاسو یو بل ویب سایټ یو برنامه په هغه کې جوړ کړئ لکه ما اوس WFS پی ډي اف دا ما ډاونلوډ کړی ده نو دا بیا دلته درته راځي لنډ پی ډي اف جوړ کړئ دا د یو ویب سایټ پورې اړه لري چې تا جوړ کړی دا په وخت کې نه وي په نورو عامه کې نو انشاءالله دا دریم لیکچر ته تر همدې ځایه پورې وو سبا به انشاءالله څلورم لیکچر وایو تر وخته پورې خدای په امان تر بلې ویډیو پورې